زمان دی اتحادیه استارنامه چه من جوڑه ولا یو نقطه دیر مهم نقطه داوه چه دا ساختمی اوٹکه چه دا داکتر کبیستور پیشنهادو چه دا دی اتحادیه طول لیکنه با پا پختو جبا کی هاگو چه پا آم پا طول اکثریت دا خبر اومن لا او تر هاگ پوری چه زاو کبھی سٹور ہے جرمنی کی اوزے اسوالس کالا پدا اسوالس کا جریان کے زمان ٹول لکھنے زمان ٹول پروتوکولنا زمان ٹول مجلسونا پا پختو جبا کے دل او زمان ارگان چید سپرغی پنامو دا با پا پختو جبا نسر دل سپرغی جریدے پچاب کے داکٹر کبھی سٹور ڈیر مہم رول لر لو زکا منگ ہر کال دا دغا اتحادی دا ریاست تا پار یو سوک دغا کول را نو مولو او بیا مغتا رائے ور کولے دام ٹاکلو داکٹر کبھی سٹور دری سلو زل دا دی اتحادی رئیس پات شوے دے او دا دی اتحادی پا نظم او تنظیم کی دیر خر رولو بولے دے دا دا اتحادیا دی اتحادین رشتے اتحادیں جوڑا کلسا دیتے پروٹوکول نے جوڑ لم دے پارے مہر نے جوڑ لم دے پارا دلیکن پارا د ساتن پارا دوسرے جوڑے کلسا اور ڈیر غور کارے اکرو د دیال رسو ناویم کال پپائے کسی چرات منو دا ٹول استاد کبھی استوری پر آرشیو کے پاس شروع سا سچ ما سو مغت هم ورک کلاو سچ ده سو ده سو ده وساطل سا او فکر کنم ده استاد با پختو جو او سو مالتا موجودی سا دا خو ده کبیر ستوری ده پختو جو بی ساغبین او احساسو جده ویل سا داکتر کبیر ستوری یوای ده پختو جو بی سقو نم مین ان لرلا بلکی یوای ده پختو و پختو لیس مین لرلا ده پا پختو مین پختو لیوالو خو پختون ولې سره ډېر زیات مینه لرله سره د شاعري په برخه کې تورکی صاحب ویل چې د ده ش کتابونه یاد کړه اولین شعر نو د سکروټي په نامه چاپ شو دا تقریبا د 1903 کال په شاوخوا کې دي چې مرحوم هاشم زماني جرمني ته رالی و دا شعرونه په خپل قلم ولیکل سه دا هغه ډېر ښایسته خط و زمانی صاحب دا ڈاکٹر کبھی سٹوری ماما ہو اور ڈیر خل اقبال اور خاتی خدا دیا غم بخی دائیوی کا سکروٹ پرام بانی چاپتے دا تکسیر شو دا ٹیپ نمگ روی دا غنم روی سا دا پوٹسٹیٹ پر واسطہ بانی وہ وڈی کوئی کتاب چیز جوڑ شدی دا ڈاکٹر کبھی سٹوری آغا شیر نو چاہوا تا سلی تقریبا دا آغا وقت ہے چی پٹول یورپ کے پلاتین امریکا کے پا افریقہ کے پا کوبا کے د انقلاب چغې وهل کېږي سا هلته د چې ګوارا چغې وهل کېږي هلته د هوچیمین چغې وهل کېږي او هر څوک د ازادۍ چغې وهي سا ډاکټر کبھی سٹوری هم په دغه وخت کې په خپل شعر کې د ظلم په ضد خپل آواز پورته کړی دی دغه دوره د سکورټ دوره د کبھی سٹوری هغه دوره ده چې د لاتین امریکا یورپ شرقي اروپا حتی د فلسطین او د ویتنام د خلکو د موازنو متاثر شوی و دی لیکل سه په 1988 کال کې د ولی خان مرحوم ولی بابا جرمنی ترالے دو ولی خان بابا سے دل دلے تو دا کتنا داغر خبر دن پہ دبان ڈیر زیاد تاثیر رکھو کبھی سطور ہے اوزل دا افغانستان روزی دیر پختنخواد زان رسی دا پختنخواد سے خپل امین ہے کئیسا ہم دے خاطرہ دا دب شہر نکروستا ہمیشہ د پختونخوا کلمې ډېر اورېدل کېږي د پختونخوا ډېره یادی سه د پختونخوا خل ډېر یادی سه او دا د ملي وحدت نارې وایي د پختون قوم د یووالي نارې وایي
د پختون قوم د هوساینه چغې وای او د پختون قوم د پاره د مبارزې میدان ته راوتل سړی دی. کبیر ستوري د خپل تاثیر په جریان کې نه ستړی کیدونکی کار کولو. کبیر ستوري همیشه یو نښه لرله په هغه نښه پسې د تلو دې بې نښې فیر نه کولو سه. د ده وخت تقسیم شوی و چې زه به څه وخت درس ویمه، څه وخت به لیکنه کومه، او څه وخت به زه خوب کومه سه. او دا فکر کوم چې بهترین اصول د انسان د ژوند دی د چې هر ځای ته تللو د خپل ټایم ټیبل یا د مهال ویش مطابق ته کار کول سه. زمونږ یو دوست دی ډاکټر عزیز ګردیزی، نو موږ به د کور کې چې مېلمانه شو ده به وویل چې کبیر جانه ډوډۍ به خورې، خو بیا به ته زموږ سه پات کېږي. ویل به نه عزیز جانه، که ډوډۍ دې راکوې چې زه تاسو پاشم زه وخت نه لرم ماته. ویل به هغه به خر ډوډۍ وخوره بیا لاړ شه سه. د خپل وخت بې ځای نه ضایع کول سه. په داسې چې ده ته به چا خبرې کول فکر دا سړی خو ډېر ساده مزاج سړی دی. د دې دغو ته د به د لیکن د هر انسان خبر ته ډېر زیات اهمیت ورکول سه. ډېر په دقت به دی لګیا اوس د ده خبره همیشه چې وه اول یې تلله او بیا یې ویله. په دې اساس باندې ډاکټر کبیر ستوري چې تاسو شعرونه ګورئ همدغه شی به پکې وینئ چې ده بې توله هېڅ شی نه دی ویلی سه. ما ته اوس یو یاداشت راځي چې وخت پوره دی. دغه ډاکټر کبیر ستوري د دې وطن د انسانانو سره خورا زیاته مینه درلودله. کېدای شي څوک پوښتنه وکړي دا خو ولې په جرمني کې پاتې شوی اوسه. دا همیشه ویل چې ما ته د هر ځای کې د کار امکانات پیدا شي هلته زما، او دې کې شک ده چې په افغانستان کې درپاره د کار امکانات نه وو چې راغلی وي. دې پار شو هلته ډېر پښتانه وروزل، دومره پښتانه وروزل چې نن د علی خان مسعود چې تاسو د علی خان مسعود همدې او د هغه ځوانان ده چې اول جرمني ته راغلی او ورو ورو د دې خلکو سره تماس کړ شو. علی خان نه اوس یو لوی لیکوال جوړ شوی دی، بااستعداد سړی دی علی خان، ډېر ښه استعداد لري. دلته لیکن هلته ډېر کارونه وکړ سه. داسې نور د دې وطن د سواتو دیرو د خټکو دې خلکو د کبیر ستوري تر بیرغ لاندې یا د ده تر رهبرۍ لاندې ډېر زیات کارونه سر ته ورسول، او په آینده کې به هم ده کسان د پښتونخوا په سیمه کې ډېر مهم کارونه سر ته ورسیږي.